ټول خلکو ته پته لري نن پاکستان لکه اکونومیک کرایسس کې او خلکو دا اوس لږ وخت مخکې خلکو نه دیوالیه کېږي نو تاسو ته پته ده اکونومیک ایکسپرټس وایي چې ټیکنیکلی دا ملک دیوالیه دی د دغه اکونومیک کرایسس نه دا ملک وباسل دا د حکومت ته یو غټ چیلنج دی او هغه اکونومیک کرایسس اوس تاسو ته یو څو د هغې مثالونه درکوم چې هغه که چاته په ایکچوال کې پته ولګېده که نه دا دومره لکه ګمبیر صورتحال دی چې د هغې نه دا ملک وباسل لکه ډېر زیات لکه نیکسټ ټو امپوسیبل دي خدا نه ده چې امپوسیبل دي پوسیبل دي نو څنګه ګوري د ټولو ناوله وایي دا خبره ده که نه عاطف میا یو اکنامک ایکسپرټ دی او هغه عاطف میا هغه ورځ یو انټرویو ورکړی و نو هغې کې وی د پاکستان حکومت سره د ټیکس آمدني د دوی کومه نه ده ریونیو چې د ټیکس ریونیو هغه پنشن کې خرج شي او سبسیډیز چې کوم ورکوي هغې کې خرج شي چې د قرضو باندې کوم سود دی هغې کې خرج شي دې دریو څیزونو کې د پاکستان ټول ټیکس خرج شي لکه پاکستان سره د یو سرکاري ملازم د تنخواه رقم هم نشته دی یو سرکاري ملازم له چې هم تنخواه ورکوي نه دا دی په ایک چور کې لون راخلي نه د هغې نه ورکوي فیسکل ایئر چې ورته وایي مالي سال نه د 1 جولای نه شروع کېږي که نه نو د 1 جولای نه چې اوس کوم کال شروع کېږي نو په دې کال کې به پاکستان 26 ارب ډالر قرضه واپس کوي اوس 26 ارب ډالر قرضه چې واپس کوي نو هغې کې وایي 9 ارب ډالر داسې دي چې هغه رول ورکېدی شي نو رول ور څه ته وایي رول ور دې ته وایي چې پاکستان د چاینا نه د یو ای ای نه یا د سعودي عربو نه کومه قرضه اخیستې ده چې کوم دوست ممالک دي نو دی هغې ته هم د پاکستان معلوم دی د پاکستان ګورنمنټ بیا هم هغې ته وایي چې موږ سره خو قرضې واپسای کار خراب دی نو دی داسې کار وکړي چې پاکستان هغې دا قرضه واپس کړي د چې قرضه ورته واپس کړي نو هغې ودن ویک هغه قرضه بیا سټیټ بینک ته ټرانزیکشن وکړي بیا یې ورله ورکړي نو پاکستان خو هغه قرضه په ټیکنیکلي واپس کړه که نه نو مطلب دا دی چې دنیا ته یو میسج لاړه چې پاکستان دومره کمزور نه دی چې قرضه نشي واپس کولی هغه قرضه خو واپس کولی شي او هغوی ولې دلته نه بیا ورکړي دې ته رول ور وایي نو 26 ارب ډالر کې وایي 9 بلین ډالر چې دي 9 ارب ډالر دا خو به رول ورشي خو دا پاتې 17 ارب ډالر اوس واپس کولی دا 17 ارب ډالر چې دي دا به څنګه واپس کوي چې د پاکستان سټیټ بینک سره او کمرشل بینک سره چې کوم ذریعه مبادله څخه خیر دي یعنې د حکومت چې کومه پیسه ده هغه 13 ارب ډالر ده اوس دا 4 ارب ډالر خو ورته کمی دی بل دا ده چې دا تاسو سره کوم دي ریزروس پاتې دي د ذریعه مبادله ذخایر دا خو ته ټولې ورکولی هم نشي که نه سټیټ بینک خو به خامخا څه پرېږدي نو د دې د وجې نه دا یو کال اوس پاکستان به دا قرضه څنګه واپس کوي لکه نو څنګه به واپس کوي د دې لپاره به بیا آی ایم ایف ته ځي چې بیا آی ایم ایف له ورشي نو مطلب د خبرې دا دی چې د زړې قرضې د واپسۍ لپاره به نوې قرضه راخلي نو اوس وګورئ سایکل کې نښتی دی که نه چې د زړې قرضې د واپسۍ لپاره بیا نوې قرضې راغوستل نوې قرضې نوې شرایطو سره او نوې سود ریټ سره هغه شرعي سود سیوا هم کېدی شي بل چې نوې شرایطو سره د دې ځای کې به بیا حکومت ډېر زیات راګیرېږي چې آی ایم ایف له به لاړ شي آی ایم ایف به ورته نوي شرایط ورکوي سخت شرایط او سخت شرایط بیا تاسو ته پته ده چې ایسي نور ټیکس ولګوي د سرکاري ادارې چې کومې دي دا خرڅې کوي او سبسیډیز واپس کوي او هغې سره مهنګایي راځي نو چې اوس انفلیشن الریډي دومره ډېر دی چې انفلیشن نوم سیوا شي دا به خلک بیا څنګه برداشت کوي نو اوس حکومت په دغه ټایم کې داسې راګیر شي چې یو طرف ته د آی ایم ایف شرایط به یې عام نه شي اګنور کولی بل طرف ته به خلک چغې وایي نو بیا به حکومت کوم طرف ته کېږي دا یو لکه دومره سیریس چیلنج دی که نه د تجارتي خساره چې کومه ده نه پر پاکستان 20 ارب ډالر 30 ارب ډالر د کالي کله لکه تر دې پورې چې لکه دا کال نه د دې نه مخکې کال نه پاکستان تجارتي خساره 48 ملین ډالر وه 48 ارب ډالر لکه ایکسپورټس چې کوم وو هغه وایي 30 ارب ډالر وو او امپورټس 78 ارب ډالر وو بیا د بل کال خو چې کوم دی د پی ډي ایم د ګورنمنټ هغه امپورټس په لاندې راوستل او ایکسپورټ خو په هغه ځای خو امپورټس یې لاندې راوستل د هغې د وجې خساره لږه کمه شوه خو لکه امپورټس لاندې راوستل خو د مسلې حل نه دی که نه په ایکچوال کې خو د مسلې حل د ایکسپورټ سیوا کول دي د تجارتي خساره ځان له اوس یو لوی چیلنج دی دا راکمول دي د دې لپاره ایکسپورټ سیوا کول دي ډېرو لنډو الفاظو کې که موږ وګورو د پاکستان چې د کال کومه خرچه ده نو هغه وایي 15 ټریلیون روپۍ ده روپۍ لکه 15,000 ارب روپۍ ده د دې مقابله کې چې ریونیو کومه ده آمدن چې موږ ته راځي نو هغه 10 ټریلیون روپۍ دي نو لکه اوس 10 ټریلیون او 15 ټریلیون نو دا 5 ټریلیون روپۍ چې دي لکه 5,000 ارب روپۍ دا پاکستان ته هر کال یو لویه خساره ده دا خساره پوره کول چې دی دا یو لوی چیلنج دی نو دا اوس داسې نه ده چې نیکسټ ګورنمنټ چې دی نه دا بالکل زیرو ته راولي زیرو ته نه که دوی هاف دا کمه کړه نو او کمولی څه دي یا خپله مدن سیوا کول دي یا خرچه کمول دي دواړو کې خو یو کوي که نه دا دواړه وله پوره پکار دي
خو د ټولو نه غټ کار خو مدن سیوا کول دي که نه لکه چې څنګه اوس دا ټوکه خبره ده چې یو کس ته یو ډېر زیات شوم دی او دی به دې ویل منې هم لږ شومتوب کوي چې ده سره ده ته ښکاري چې که لاس له کولاو ټلوم بیا زما پیسې ماته سره کمې دي نو په اکچوال کې شومتوب نه دی پکار دا سورسز اف انکم سیوا کول پکار دي دا اوس چې کوم دی دا لکه د اکنامک او پلور ریفارمز به کول غواړي چې هغې سره ګورئ ورلډ بینک وایي که نه وایي د پاکستان موجوده اکنامک ماډل چې دی دا فیل شوی دی داسې ده که نه ده لکه ګوره که په دې کې چې دا اوس کوم اکنامک ماډل چلیږي که دې کې پاکستان اکانومي ښه کېدل خو تر اوسه به ښه شوې وه که نه نو په اکچوال کې دې کې نه ښه کېږي تاسو ته پته ده پاکستان کې ټیکس ډېر زیات کم راغونډېږي د پیسې ډېر لږې دي دا نه ویل چې دا د دې مقابله کې د پاکستان آبادي چې د بل ملکي نه هغې ډېر ټیکس راټولوي خو هغوی چې ډېر ټیکس اخلي نه هغې ملکونو کې پاکستان کې فرق دا دی چې مونږ ټیکس چې اخلو نو مونږ یې د غریب د عوام نه وباسو او هغوی د مالدارو نه اخلي پاکستان کې وایي اګریکلچر ټیکس نشته خو پنجاب او سند کې د خلکو 4 او 3 کلي ومي نو دومره زیاته ځمکه چې د چای چې هغه په زرګونو ایکړه ځمکه ده په دغه زرګونو ایکړه کې چې څومره فصل وشو که هغه کپاس دی او غنم دی که جوار دی که هر څه دي که ګنی دی د دې نه چې څومره آمدن درته راغی نو په دې باندې به ټیکس نه ورکوي 1 روپۍ هم نه نو لکه دا ملک په اخر څنګه بیا چلېږي د دې خبرې نه تاسو مطلب لکه واخلئ که نه چې د پاکستان د اکنامک ماډل چې کوم دی دا داسې دی چې دلته کې زور ولس نه دی اکچوال کې زور چې کوم دی د اشرافیه ایلیټ کلاس چې دی نو نورو ملکونو کې هغې له ورکوي